حمدا ومسليا، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا، أو على سفر فعدة من أيام أخر صدق الله العظيم، جرانوك د پی ټي وي نېشنل پې خاور حي علي الفلاح په پروګرام کې یو ځل بیا ز مولانا فيض محمد جنيدي تاسو ته مخاطبې ما ګران او کتونکو د حي علي الفلاح په پروګرام کې ممتاز تاسو یو خل لشان موضوع وروړي دا چې هغه د روجي د مسایلو دوی مبرخه دا ګران او کتونکو یټینن چې رمضان المبارک دا د عبادتونو میاشتا خو په کار مونږ لدا دی چې دا عبادت مونږ په خپل چوکاټ کې برابر اوساتو د هغې د پارا مسایل از د کول پکار دی زکات تکلا رمضان المبارک وروزي نسی او چې د حقیقتم چوکاټ مونږ ته اسلام خوده لیدې چې دا او پدې دی تر کې سر نه سي او ته پکې دا د عبادت کې او د دې سيزونو په کې ځان ساتي نو یقینا چې دا اغې نه ته خبر نه او ته روجي نسی کې دې شیطان پکې هغه کار وشي چې په اغې سره دستا روجي ته نقصان رسی بیا دستا د عبادت نقبلي نو په دې وجبان دي د دې مسایل از تکول دا ډېر ضروری او اهم ني چې قران عظیم شان کې د دې مسائلو ته اشاره شوهي ده چې الله جل جلاله فرمایي فمن شهد منكم الشهر فليصمو کله چې د میاش سوق عمومي نو عقد روجي اونېسي د میاش چې په چا باندې راغله هغه دې روجي اونېسي ومن کان مریضن او علی سفر کچرته یو سړی مریض وي او یا په سفر باندې وي مسافر وي نفعیدته من ایامین اوخر بیا د شمار اوګی په نور او, او رزګی دی آیات عظیم شان کی الله جل جلاله د روزی احکامو طرف اشاره درته وکړه لا چر رمضان المبارک میاش کله راشي نو تاسو به روزی خامخانیسی که د ورځې چا اونې نیولی هغه ګناهګار دی او کڅوک مریضو تکلیف ورتا جسمانی کمزوری وا او جسمانی تکلیف دلرلو یاد ضرورت په بنا باندې مسافر شهو په سفر باندې جردتلو نو بیا دی اگر وجې ننیسي زکه چې په دین اسلام کې سختی نشتا په دین اسلام کې تکلیف نشتا لا یکلف الله نفسا الا وسعها الله جل جلاله یو کسبه تکلیف کې نه چي مګر د هغه د وس مطابق الله جل جلاله چې تمام د ورځې فرصت کړي دا نته دې قدرت لرلی چې د سهار تر ماخاو پورې ته خوراک وکا او نه کې او ته د الله په عبادت کې مشغول شي یقینا چې دا زمونږ په وس کې شتا خو کله چې انسان مریض شي هغه بیا په خپل حالت کې نه کله چې یو انسان مسافر شي رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمایي دا سفر دا یو ټکړه ده او ورن ده ځکه چې سفر کې د انسان خوروب د انسان خوراک هغه ټول مختلف قسم باندې وي هغه په صحیح طریقه سره نه ني چون کی تکلیف دي او دا د انسان د وسنه بهر دي ند دي وجنا الله جل جلاله دغه سختی په مونږ باندې اسانه کړی دا چرته انسان مرز وی او وینسان په سفر <تصفر> باندې وی نو هغه له په کار دادي چې هغه بیا روجی اونې نسې خو چې کله د سفر نه را واپس شي یا د مرستيان جوړ شي نه د دې بیا سو کې روجی اونې سي یعنی د روجو قضا لازم ده څنګه چې دستانه منز قضا کیږي او د هغه قضا به بیا راګرځي د غرنګ کټستانه روجی د عذر مطابق د عذر په وجو باندې د سفر په بنا نو مریستیا په بنه باندې تا نه روزه قزا شولا نته بیا د اغه قزا په نور او روزو کې راګرزوي کله چې ورکوټه اختر تیر شي د اغه نن پس بیا تاته تا جایز دي چې په کوم روزه باندې تر وجې نيسي نو له هازه د دې مسایل مونږ ته ډیر اهم او ضروری دي چې دا مسایل مونږه اېز دکو نو پرمزان المبارک کې مونږه تا اول چې د اغه د راضی چې نیت به مونږه څنګه کو د رمضان المبارک د روجو نیت د څنګه ده د دکم وخت نه شروع کیږي د کم وخت نه شروع کیږي نو ګرانو کتون کو تاسو اول په دې مساله باندې ځان پوه کړئ چې کم نفلي روجی دي د نفل اسې ثوابر وجي چې ورته ویل کیږي ثوابر وجي خلق نسی نو د اغه د پار نه در سحر لسب جو پوره دي کچرت کی دي سحر را پاسيږي او اذانونو اوشي عدد او د خوب نه را پاسي د خوراک سکاک نه ګړي او ترلس بجو پرې د خوراک سکاک اونکو او د بیا د اراده ولراله چې یره زه بو نفلي روجه ونی سم ثوابي روجه بونی سم د سحر د اذانونو نواخل ترسو پرې مخوراک نه دی کړې اسلام کې چې کله ته روجه ني سي نو د صبح صادق ني سي کم وخت کې د سحر اذانونو راوږي چته سحر اذان کوم وخت کې راواشي د اغه وخنواله تر مخام اذانه پورې د ورځې ټیم خوب پنفلي ورځې کې د دین نیت چې د اغه تر لسو بجو پورې تکولې شي کته خوراک نې کړي د سحر نا. او تو وی چې یاره ورځې اوس نسم بالکل احادیس مبارکو کې د دې ذکر راغلې دي چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم راغو او عائشہ صدیقاره رضی الله تعالی عنها ته او فرمایل چې خوراک شته د کور کې نو حری مبارک ورتعرزو کد الله حبیبا فکر کې خوراک نشته دی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم او فرماید ما د سحر نه تر سوره خوراک نه دی کړي او هغه د دوه ټیمون لز بجې ټیم نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم او فرمایل چې ماده نفلی روجی نه توکلو نو محوبه السلام بیا هغه ورځ د نفلی د روجی نه توکلو او روجی د نفل اونې وله نو لہازه ک یو منځان وای چې ځینې نفلې روجا اونې سم ناغه تر لسو بجو پورې ټیم خو پاتې شو د فرضي روجا چې هغه د رمضان المبارک روجا دا یا د دې قضا چې تکل راګرځي یا چې تا په ځان باندې روجي نظر منلې وي نو د اغه د پاره شرط دا دی چې تبد مسخوتن د منزنه نیت کې چې د مسخوتن کله منز اوسو تیاره غرغه د دینه واخله تر سحر پورې تاسره د دی روجی ټیم شتدي ته پدې کې نیت کولې شي د دغه روجی د فرض د روجی نیت د پارا د مخختن مز نه واخل تر سحر رڼا راخاتل پوری چاغه هغه ټیم کې اذان راواکيږي تر دغه ټیمه پوری تاسره د نیت د پارا وخت شتدي چې ته د رمضان المبارک د نیت په دغه ټیمونو کې اونیسې نبياب دغه نیت چې تکل کې نو دا به ته پزړه کې راوړي پزړه کې ارادي راتللو ته نیت ویلې کیږي کی. چې زه روجې نیسم د الله درزاده پاره دا, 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 دا فرضي روجا نو دا فرضي روجا چې تا د الله درزاده پاره اونې ولودان نیت ته وکړو که تا پښمنه کړې وي او کني وي کړې او که تا سحر هر څه ټیم نا وخت درام پاسې دي نو بیا پروانه کې د ستا روجا کیږي د ستا روجا شوي دا یعنی الله دې نه کیږي انسان منظم کزا شي د سحر د سحر لزبجیره پاسی یو لزبجیره پاسی اول خو په کارمون لدا د چې د سحر منزک خو انسان د کمزوري د کده دنه منز ان کزاشو دنه وختم را پاسې دو غرمه را پاسې دو مسخین را پاسې دو نه بلکل د د ورځې شوی ده زکه چې د ماخام نه نیت کړي دي د مسخوتن نه نیت کړي دي د شپې نه نیت کړي دي د د نه صحیح دي بل زمونږ د پاره د تراویح چې دي د هم نیت زکه چې موږ دا, دا کوم تراویح کوو د ماخوتن د مونز او د ويترو په منس کې نه د یو قسم لمون نه تی چې دا تراویح موږ سره کو چې سبا له روجې نه سونه چې پسړه کې د تا هم راغل چې سبا روجې نه نسم دا د سنه نه کبياده دا روجې سحر له اوخ وړله نو بیا به د دې کفاره هم راګرځي نو له هاذا اول په دغه مسلې باندې تاسو ځان پوهه کی د أغې نه پس بیا په موږ باندې پښمنه راځي رمضان المبارک پر اوجو کی پېشمنۍ کول څنګه دي اکثر زمون غروणा اکثر زمون غویندې اغه وی د ماسخوتن ټو لو شپچ دې اغه وی خطرګي په شغل کې تیرې کی په مشغولات کې تیرې کی, کی, کی د دنیا په لهو لعب کې تیرې کی په لوب کې تیرې کی, کی, کی فضل ویخه شپته کې نه یو ازداس نه دا چې ګوره د رمضان المبارک ورس چې د دې کې به ته عبادت التحديث مبارك راغلي دي صلى الله عليه وسلم فرمى من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر رسول اكرم صلى الله عليه وسلم فرمى تشاچد رمضان المبارك روجهوني ولا ایمان لخاطره أو دي ايمان لخاتره او دي لخاتره مال الله جنتنا نراكي ثواب راكي الله زمان رضاشه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى تدل الله جل جلاله رستني طول هنا موافقي. طول رستني الله جل جلاله موافكي. او بما هو السلام فرمى ومن قام رمضان ايمانا واحتساما غفر له ما تقدم من ذنبه رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمای چا چې در رمضان مبارک شپه عبادت کیته را کم خلک چې د شپې ګناهونه کوي او وای چې روژه سحر کی بیا عزت او احترام در رمضان المبارک پښپکه نه کوي نه هغه بیا د دې حدیث مبارک په منس کې ناراضی ک رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې شپې هم په دې رمضان المبارک کې تاسو عبادت کوئ کوم ثواب چې تاسو ستپورس کې ملایويږي د عبادت وو تاسو دې شپې ملایوي او مکه انداز سره یعنی په 100 وختونو کې چې تاسو نفل کې نو د دې هم دا ثواب دي چې تاسو د ورکات نفل وکړل خو که رمضان المبارک کې تاسو د ورکات نفل وکړل رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله در لدا نفل په فرض باندې بدل کی سمره ثواب چې الله په فرض باندې باندې ت ورکوي هغه ته په دینفلو باندې ملاوی نو کدا ته په اورس کې کې هم ته د اغه عمر ثواب ملاویږي او کدا شپې عبادت کې نو اغه عمر ثواب ته ملاوی ځکه رمضان مبارک ټول امیاش کدا اورس ده او شپه ده دا پر رمضان کې حسابيږي نو الله جل جلاله بیا د د بندله ګناهونو موافقه او کچر ته کې مونږه د شپې وموکه ګناهونه کوو د ګناهونو نه ځان نساتوم او دا ورځې مونږ بیا روجي بیا پر روجي کې مونږ منځونه نکو او مونږ عبادت نکو نو بیا د دې روجي نیولو څه फायदा د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمای و چې ملم یدا قول الزور والعمل به چا چې دغه خبره پر نه خوې درو خبرونه کې او پاږې باندې عمل شروع جاری و بیا مغه ځانه نه ساتلو د ګناهونونه او پاږې باندې عمل کول نو فلیس للاح حاجت فی ای يد اطعامه و شرابه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای وی الله ل بیا د دې بند په بارکه ایس حاجت نشته دی کدا بندا خوراک اسکاک پری دی بیا خوراک اسکاک پری د نو دي سم फायदा شو اسې د خلل بند کړي د اسې خېټه خالي پری خېده دغه عمل په د روغ باندې کې عمل په ګناهونو باندې کې د دې روحې څخه فائدې شو نمنګ لا پکار د دې چې مونږ په عبادتو کو ځانونه ساتل بل چې دا کم پښمنه دي نو پښمنه ډېر اهم دي او رسول الله مبارک فرمایي چې د اهلي کتابو چې کوم يهود دي او نسوارا دي د اغوی روح او زمونږ پر روح کې فرق داده چې اغوی پښمنه نکي او مونږه پښمنه کو نو پکار مونږ له دا دي چې مونږه خمه خره په سود د اذان مخ کې مونږ خوراک اوسکا کو لګې شان وبس کو او دا غي نفس بیا مونږه روزني سود د روزي نیت کو او بیا د سحر منځ په کې هم کوي خضرور به ضرور, ضرور ام د غرنګي مونږ له په کار دي چې عبادت پدی کې او کو زکه چې دای یو بونسونو میاشته جل دا داسمهشته چې الله جل جلاله د دې اجر د دې ثواب په خپل باندې ورکي او سمره چې یو انسان په خپل نیت کې پاک وي عمره ولله جل جلاله ډیر ثوابونه او ډیر نیکي نيورکي الله کریم جل جلاله چې مونږه او تاسو دا نیک اعمالو توفيق را نصیب کړي تر بل پروګرام پورې ستا سره اجازه ده او عالم د لوی الله په امان